بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ بیا د آلمانی ژبې د کومکی یا مرستندویو تورو په هکله باندې غږیږو. په تېر لوست کې مو ولوستل چې دا پنځه توري دي خو د پنځلسو اوازونو دپاره دوی کار ورکوي، او په حقیقت کې آلمانی ژبه پنځلس کومکی اوازونه لري چې دوی دغه د لاتین او په اروپا کې او په ټوله کې چې څوک لاتین توري کاروي نو هغه دا شپږویشت توري چې پخوا ویل شوي دي هغه کاروي. په هغې کې واول یا کومکي توري پنځه دي، نو دوی هم دا پنځه غوره کړي دي، خو په حقیقت کې په رښتینه کې دوی آلماني ژبه پنځلس کومکي اوازونه لري. دوی شپاړسم هم پکې ځای کړی دی، په څلورم دودن کې د دوی ګرامري غټ کتاب دی، په هغې کې شوه هم د کومکي اواز په نوم باندې دوی غوره کړې ده او بللې ده. خو د دې سره ما یوه ورځ په غټ مجلس کې خپل مخالفت څرګند کړ او ورته ووم چې شوه د هندو اروپایي ژبو اواز نه دی، دا د سامي ژبو او په تېره د یهودي عبري ژبې هغه د سکون حالت چې په عربي کې موږ غړوندی ورته وایو هغه دی، چې هغه د سکون او د ارامتیا د ځای په ځای د اوازونو یا د دوه کنسونانټو په وخت کې د راتلی شي. لکه مثلا د ساري په توګه ستوری پښتانه ښه ویلی شي، سینتی او واو توری سینتی دوه کنسونانټ دي، خو دا چې بل څوک یې وایي دا به بیا استوری وایي. یا مثلا په د ساري په توګه په شترن یا هغه چې په استی یا په زی باندې، نو دوی شترن نه شي ویلی په تېره ایرانیان، هغوی شترایس ته شتیراسی وایي یا شترن ته اشترن وایي، زمری ته ازمری وایي. دوی دوه کنسونان په یو وار باندې نه شي ویلی، نو دې خاطره له دې کبله دوی دغه ای ورسره کاروي چې اشترن اشتراسی. نو همداسې د سټوډنټ یا سټوډنټ دپاره هم په عبري ژبه کې دوی په دغه سین باندې په دا اس باندې شوه راولي، دغه غړوندی راولي چې دا اصلا کې د آلماني ژبې اواز نه دی، خو دوی پکې راوستی. او ما ورته وویل چې دا تاسو تېروتنه کړې ده او دا باید ترنه وباسئ. نه پوهېږم چې په وروستیو چاپونو کې به یې ویستلی وي که نه، ما نه دي لیدلي. نو دوی پنځلس کومکي اوازونه لري، او دا باید د شاګرد زده کوونکي بیخي دې ته پام وي که نه پکې غلطیږي. اوس په زاور کې ولې ای اویل کېږي زاور، یا عین کې دا ای اویل کېږي، او آی ای چې ده بیا ای ویل کېږي عین. یعنی دې ته بیا زده کوونکی داسې حق پکېږي چې دا ولې داسې شوې ده. نو د دې نه مخکې پکار ده چې دوی دا په پام کې ونیسي چې اصلا په رښتیا کې آلماني ژبه پنځلس کنسونانټ واول لري، بخښنه غواړم. نو رابه شو دې ته چې یو پیاله چای به هم پکې وڅښو چې د دې دغه نه خو خلاص شو. اوس دوی یو بله ستونزه لري په واولو کې چې هغې ته املوت وایي. دا املوت دوه ټکي دي چې د ا او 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 په سر باندې راځي. دا هم ډیر اړین او ډیر په زړه پورې او ډیر دغه دي په پام کې نیول کېدونکي دي، باید په پام کې ونیول شي. دا کله په خپلواک ګړ کې وي او کله هم ګړ چې بدلیږي دا پکې راځي. په اول سر کې دوی دا دوه ټکي ورته غوره کړي، وروسته بیا دوی یو بله لار ورته وښوده چې نه، د دغه ا او او سره چې کله ای یو ځای شي مثلا آی اوی او اوی، نو بیا هم دا همدغه د دې معنا ورکوي. یعنی یو اواز یا ګړ چې که په دې باندې ولیکل شي او که دا د ای ورسره یو ځای شي، نو کوم توپیر پکې نه راځي او دواړه یو شی دي. دوی دغه د خپلې ژبې ستونزه په دې ډول باندې یو څه رښتیا هم اواره کړې ده. اوس موږ راځو دې ته چې دا پنځه اوازونه پنځه توري پنځلسو اوازونو ته غوره شوي دي، او بیا دا درې دا بڼه چې
املوت او املوت او املوت املوت یعنی اواز بل ډول کېدل د یعنی د اصلي حالت نه اوړي که دا نو کله ګړ پخپله په ذات کې هماغه لري او کله ورباندې ور اضافه کېږي دا په ګرامري بدلون کې دا شی ورباندې دا املوت ورباندې ور زیاتېږي اوس لکه ا په استیتیک کې یا ښکلا پیژندنه دلته دا املوت پخپله شته دی بدل شوی نه دی لیکن دا بویمي یعنی ونې دا له باوم یعنی ونې څخه داسې راغلی دی دا املوت پیدا کړی دی او د بویمي حالت یې نیولی دی دلته دا اواز ډېر لږ پیچلی غوندې هم راغلی دی چې دا نو ولې په او ای باندې نه لیکل کېږي چې بویمي خو دا لکه دلته چې دا باوم دی په او باندې دی دوی وایي چې دا د لمنځه نه ځي نو دلته ځکه دا د دې په ځای باندې چې یو دوه ټکي ورکړه شي نو دا بویمي کېږي او دغه کېږي سره همداسې لکه اول تیل یا غوړي دغه په هغه خپله زیږند حالت کې یا طبیعي حالت کې دی خو بعضې لغاتونه نور هغه په ګرامري حالت کې چې واوړي هغه املوت پیدا کوي لکه دا وورد یو ګړ یا لغات کله چې جمع کېږي ویرتر کېږي دلته یو املوت راځي ښه ښه همدا ډول دا او کله چې په زوید کې ګورو یعنی جنوب یا سهیل نو دا په خپله په همدې ګړ کې دی خو په بیشر کې له دې بوخ نه چې راغلی دی بیشر یعنی کتابونه او بوخ کتاب کله چې بوخ بیشر کېږي دغه او املوت پیدا کوي او بیشر تر نه جوړیږي د املوت هغه جوړښت او د بدلون او په تیره په بدلونونو کې په جمو کې دا بیخي ډیر اغیز لري او دا باید په پام کې ونیول شي نو د دې درس بخښنه غواړم د دې درس پای ته رسېدو سره مونږ د واولو درس د جرمني ژبې ختموو او په بل لوست کې د کانسونانټو په هکله او د هغوی د ځانګړتیاو په هکله چې څه ځانګړتیاوې لري او څه هغه اغیزې لري او هغه هم اوازونه ډېر دي یعنی د شپږویشتو نه چې پنځه وباسي یوویشت لیکن کانسونانټو اوازونه د شپږویشت د یوویشتو نه ډېر دي د سرې په توګه زی دوی د زی اواز لري خو زی ته توری نه لري چی دویچلند د چی توری نه لري د چی اواز لري دا مونږ په بل درس کې سره وایو د خیره او تر هغې مو په خدای سپارم ورځ مو نیک